گران ولیدونکو سلامونه. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. له بند آزاد شوي طالبان د غور د ملکي وګړو وژونکي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په کار کې بیا هم ځنډ. اوباما د افغانستان د ولسمشرۍ له کاندیدانو غواړي سولې سیاسي هوکړې ملاتړ وکړي. د غالیو له صنعت سره تخنیکي مرستې. او په غزې کې د اوربن لپاره د جان کیري هڅې. دا هم پوره خبرونه. زه سید یما یم. د هلمند ولایت په مارجې ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله څلور ملکي وګړي وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. د هلمند ولایت امنیتي چارواکي وایي دا چاودنه نن مازدیګر هغه مهال وشوه چې په موټر سایکل کې ځای پر ځای شوي چاودیدونکي توکي وچاودېدل. د غور ولایت په مرکز کې د شپاړسو ملکي کسانو د وژل کېدو په غبرګون کې لاریون وشو. اخوا د غور ولی او امنی قمندان وایي دغه شپاړس ملکي کسان د هغو طالبانو لخوا وژل شوي چې په دې وروستیو کې د افغان حکومت له زندانونو آزاد شوي وو. د شپاړسو ملکي وګړو قاتلان چې په غور ولایت کې په ډزو سره وژل شوي وو هغه طالبان دي چې د حکومت لخوا له زندانه خوشي شوي دي. په ډزو سره د دغو نارینهو او ښځینهو وژلو د ډیرو کسانو غبرګونونه راپارولي دي او د غور ولایت په فیروزکو ښار کې د مدني ټولنې یو شمېر فعالانو د دغې پیښې په غبرګون کې لاریون وکړ. در هر جنازه بیش از 100 مرمی، 70 مرمی، 60 مرمی خوب اینا خوب تکه تکه و پارا پارا شده است. اینا به نام دین است، اینا به نام طالب است، به نام قرآن زندگی میکنه. ای مرگ بر اینها. در طول تاریخ مردم غور بهترین رعیت بودند، امروز بیشترین بیماری ها و کم توجهی ها به حق از اینا میشه. بیاین برادر امنیت بگیرین. به خاطر چی آمدین؟ به این اعمالشان میخوان وحدت ملی افغانستان خدشار ساختن. ما به اونا اشار میدیم که آگاه هستیم و از اعمال وشانه اینا آگاه هستیم و هیچ وقت اجازه نمیدیم که اینا بخواین مردم افغانستان رو به توده ها و اقوام و مذاهب مختلف تقسیم کنن. د غور پولیس وایي چې دا طالبان تر دې وړاندې د ترهګریزو فعالیتونو په تور نیول شوي وه، خو له خوشي کېدو وروسته یې 2500 کسیزه ډله جوړه کړه او د دغه ولایت امنیت یې سخت ګواښ رامنځته کړ. همین کسی که خواهر ما را، برادر ما را، عزیز ما را، تاج سر ما را، شهید پاک گلگون کفن ما را بروی شلیک کرده، کسی بوده که او را واسطه و وسیله شده از امی زندان غور او را رها کردن، بسیار بابرو بردن در منطقش، با عزت او جا بردن و ای خائن و ای فاسد دست با مال ناشایسته میزنه و جان مردم عزیز ما را میگیره. پاندیال که د غور ولی د امنی چې طالبانو دا قومندانان یو ځل د امنیتي ادارو لخوا نیول شوي وه، خو هغه وایي چې د ملي شورا یو شمېر غړو د عدلي او قضایي ادارو په همکارۍ د طالبان له بند آزاد کړي دي. بله، متاسفانه کسی که عامل فاجعه دردناک و نابخشودنی است قاری رحمت الله، یک از کسایی است که از محبس غور در اثر وساطت اعضای محترم، بعضی اعضای محترم شورای ملی و همچنین کمکاری منصوبین عدلی و قضایی از حبس رها شدند. د طالبانو یو شمېر قومندانان چې د دولت له زندانه خوشي شوي دي د طالبانو د جګړې مشري پر غاړه لري او اوسمهال د افغانستان پر وړاندې جدي ګواښ بلل کېږي. د حکومت دغه سیاست ان د حکومت د جګپلو چارواکو غوسه هم راپارولې ده او د حکومت لخوا د خطرناکو بندیانو پر خوشي کېدو نیوکه کوي. د رایو د بیا څېړلو بهیر د اختر تر څلورمې ورځې پورې وځنډېد. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي د دې کار علت دا دی چې د رایو د باطلېدو لپاره کومه هوکړه نه ده شوې. نوموړی وایي د ملګرو ملتونو دفتر باید د رایو د باطلېدو په برخه کې د دواړو کاندیدانو هوکړه ترلاسه او دوی ته وسپاري. په همدې حال کې د دواړو کاندیدانو ټاکنیزې ډلې وایي په دې برخه کې خپل وړاندیزونه یې د ملګرو ملتونو دفتر ته استولي دي. مخکې له هغې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د رایې د بیا څېړنې بهیر د اختر تر څلورمې ورځې وځنډول شي، د عبدالله عبدالله ټاکنیزې ډلې د شنبې له غرمې مخکې د بهیر د هغه څه له امله چې د ټاکنو د کمیسیون لخوا د څارونکو په غوره کولو کې ناغېړي او د بهرنیو څارونکو نشتوالی او د معیارونو د نوملړ د 12مې او 14مې مادې د وضاحت نشتوالی بلل کېږي وځنډو. خو په دغو دوو مادو کې د معیارونو نوملړ
کوم موارد اشاره کړی. یکی ماده 12 چکلیست ما اشاره شده به تکمارهای مشابه که در یک بندل 50 ورقی که جور میکنه بسته بندی میشه، در او ما چند ورقه را به خود تکمار که مشابه را بکشیم، او را میار بگیریم تا ما بتانیم تماما صندوق زیر سوال بیاریم. ماده 16 یک جزء از او را تذکر داده که یک کاندید محترم در دور اول چقدر آرا داشتن و در دور دوم چقدر آرا داشتن، که این مسئولیت راجع میشه به خود کمیسیون انتخابات که از دیتا سنتر موجود است. از هر دو دور انتخابات باید یک نقل هر دو کاندیدا سنجاق کرده قطع چکلیست باید توضیح کنه برشان. رای در بیا چرنی با بهیر که در بحرانه و چارون که حضور جدی ارتیا برکی خدا شفانی حمدزی تکنی در دل ویچه چم تو در بحرانه و چارون که حضور پرتا در چاراتر سرکری. ناظرین بین ملی باشه نباشه، ما میخواییم که این پروسه چی کنه، ادامه پیدا کنه. لهغه ورسته د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس په یو خبري غونډه کې راڅرګند شو او د دواړو کاندیدان ترمن د رایو د ابطال د تګلارې د نه ورسې کېدو له امله د دغه بهیر د ځنډیدو اعلان وکړ. کمیسیون صاحبای محترم که همه اینجا حضور دارن فیصله کردن که به نفع چیز کمیسیون هم نیست که اینا هر روز دلشان که بخیر نفر بکشن با اختلاف بسیار جزئی و در معیار هم موافقت خود تعالی را نهایی نکردن. دیگه بهترش نمیش که سر از بعد از وقت امروز موقتا برتان میگم که موقتا تا ختم ایده و تا که اینا به موافقت نهایی برسن ما پروسه تفتیش تعطیل میکنیم. یونما وای چې د دواړو کاندیدانو د دغه بنسټ د طرحې په اړه هوکړه کړې ده. ویل کېږي چې په دې اړه اندېښنې هم شته. له دې سره سره چمتو دي له همدغې وړاندیز سره په نړیوالو معیارونو برابر د بهیر پر مخ یوسي. دا طرحه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته استول شوې ده او له دغه بنسټ څخه غوښتل شوي چې هر څومره ژر چې کېږي دا تګلار تصویب کړي. خو ولې د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا طرحه نه ده تصویب کړې؟ برای ما سازمان ملل فرستاده و نمور باید برای کاندید صاحبا بفرسته، برای ما قابل قبول است، ما هیچ مشکلی دو نداریم به شرطی که دو کاندید صاحبا محترم به او موافقه داشته باشند. تر دې وړاندې هم د ټاکنو په بهیر کې د ستونزو له امله د بهیر ځنډول شوی، خو بل شي چې دا ځل بندون څه وخت او څنګه بیا ځلې ماتیږي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر د افغانستان د ولسمشری ټاکنو له کاندیدانو غواړي چې له سیاسي او کریم ملاتړ وکړي. بارک اوباما د ملي یووالي حکومت د جوړېدو په برخه کې له دواړو کاندیدانو مننه کوي. اوباما له اشرف غني احمدزي او عبدالله عبدالله سره په ټیلیفوني خبرو کې وویل دا چې دواړو کاندیدانو د افغانستان د ملي ګټو لپاره یو ځای کېدل منلي، له دې څخه ستاینه کوي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر د دغو کاندیدانو ترمنځ د هوکړې له امله مننه کوي. بارک اوباما د ولسمشرۍ د دواړو کاندیدانو سره تلیفوني اړیکې لرلې دي. ظاهرا ولسمشر اوباما په دغو خبرو کې پر یو ټکي ټینګار کړی دی، هغه دا چې د ملي وحدت ساتنې په لور ګام پورته کړي او دا لاره پر مخ یوسي. سپین ماڼۍ دا خبرې دا شان رالنډوي. ولسمشر د افغانستان د ټاکنو دواړه کاندیدان وهڅول چې پالني توګه له سیاسي هوکړه شوي چوکاټ څخه ملاتړ وکړي او د دغې هوکړې د عملي کېدو په اړه خبرې روانې وساتي او د افغانستان خلکو ته د ټاکنو د پایلو په اړه ډاډ ورکړي. هغه پر عبدالله عبدالله او اشرف غني احمدزي ټینګار وکړ څو د ولسواکۍ په دغه بهیر کې د ملي وحدت ساتنې په موخه ګامونه په وړاندې واخلي. اشرف غني احمدزي ټاکنې د ډله وایي چې بارک اوباما له ښاغلي احمدزي سره 30 دقیقې تلیفوني خبرې کړې دي. طرفین از انکشاف مثبتی که در جریان تفتیش آرا توافق روی معیارها و پروسیجرهای تفتیش آرا صورت گرفته ابراز خوشنودی کردن و امیدواری کردن که جریان تفتیش سرعت بده و جریان اعلام نتایج سرعت بده. در عین زمان تاکید صورت گرفته که برای استحکام وحدت ملی هر دو نامزد باید و تیمهایشان باید گامهای مثبت بیشتری بردارن. ولسمشر اوباما وویل چې جان کری به د افغانستان د ټاکنو بهیر او د رایې د صندوقونو د بیا څیړنې بهیر وڅاري او د افغانستان له بهیر سره به مرسته وکړي.
ولسمشر وی چې پراتلون کې لا دوه کاندیدان سره د امریکا د بهرنی چارو وزیر مشورې دوام لري. همدارس ولسمشر یوزل بیا ټینګار وکړ چې امریکا متحدیتونه د افغانستان د خلکو په وړاندې پر خپلو ژمنو ټینګه ولاړه ده. خو له عبدالله سره د اوباما د خبرو چورلی څه و؟ تاکیدشان بر این بود که ایالات متحده آمریکا با تمام توان و قدرت پشت سر توافقنامه ایستاده است و حمایت میکنه و همچنین تاکید کردند که از ضرورت تفتیش سرتاسری آرا و تامین شفافیت انتخابات حمایت میکنند و امیدوار هستند که نتیجه تفتیش باید قابل قبول باشه برای هر دو کاندید. دا د دوه کاندیدان ترمن د هوکړې رامنځته کېدو په موخه افغانستان ستونزمنې ورځې تیروي، که څه هم چې په تیرو ورځو کې د دغو دوه کاندیدان د ټاکنیزو ډلو ترمنځ جدي چلند شوی دی، خو ظاهرا تر اوسه هم دغو دوه کاندیدانو د ملي وحدت روحیه ساتلې ده او وایي چې پر خپلې ژمنې ولاړ دي. بیا هم ښه راغلاست. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر هڅه کوي سو د اماس او اسرائیلو ترمنځ د سو ورځني اوربند زمینه برابر کړي، په داسې حال کې چې د نن ورځې له سهاره د 1200 ساعتونو لپاره اوربند ټینګ شوی، خو جان کیری غواړي له اختره په ګټې اخیستنې سره د اوو ورځو لپاره د اوربند زمینه برابر کړي. ټاکل شوی د داعش ډله د ملګرو ملتونو د جنګي جنایتونو په تور لیست کې شامل شي. د ملګرو ملتونو سازمان وایي داعش په عراق او سوریه کې ډیر جنګي جنایتونه کړي او باید په تور لیست کې شامل شي. اخوا ویل کیږي چې داعش د سوریه په شمالي برخو کې د سوریه 50 امنیتي ځواکونه اعدام کړي دي. دا همسو اقتصادي خبرونه. امریکا متحده ایالات د غالیو له صنعت سره تخنیکی مرسته کوي. د افغانستان د غوره غالیو د ټولنې مسؤلین وایي هڅه کوي سو په امریکایی او اروپایی وادونو کې د افغانستان د غالیو لپاره ښه بازار موندنه وکړي. ویل کیږي چې د غالیو د مسلکي پروسس او اوبدلو چاره د نړۍ د بازارونو په معیارونو برابر د نویو غالیو د رنګ غوره کول او طرحه هغه موارد دي چې د افغانستان د غوره غالۍ بنسټ او امریکا متحده ایالتونو د غالیو د صنایعو په مرسته افغان غالۍ اوبدونکو ته روزنه ورکول کیږي. مرحله شروع تولید گرفته به ورکشاپ ها رسانده به بیرون از مرزهای افغانستان میبریم، بازار برشون معرفی میکنیم، اعضای سکتور قانون بین المللی برشون معرفی میکنیم تا اینا خود صحبت بکنن. خود ما، همکارای ما، متخصصین ما در بازارهای بیرونی از اروپا تا به امریکا تا به آسیا اینا کار میکنن، بازارها رو در روجه میگردن، دوامدار میبینن. هدف این برنامه می است که ما ابتدا از ارزش زنجیری شروع بکنیم، از تولید ازی که چی رقم همده تولید استفاده شد و بالاخره با کدام طرح دیزاین و با کدام مارکت ها چی رقم دیزاین ها طرح ریزی شد. بخاطر که وقت قالین ما با اروپا میبریم دیزاین و طرحش مکملا فرق میکنه وقتی که ما به امریکا میخواییم اگر صادر بکنیم. کات سهم چې د افغانستان غالی مناسب بازار لري، خو د دوغو صنایعو د یو شمېر مالکان په باور له ګاونډیو هیوادونو سره ترانزیت ستونزې د غالیو په طرحه کې ستونزې او نړیوالو بازارونو ته نه لاسرسی د دې لامل کیږي چې د افغانستان ډیری غالۍ د ګاونډیو هیوادونو په نوم بازارونو ته صادر شي. تا سال آینده حداقل یک دو موانع را ما باید رفع کنیم. گامای اول را راجع به مارکت بگذاریم که چگونه قالین ما از آدرس خود ما صادر شود. غالی د هیواد د صادراتو مهم قلم دی چې هر کال میلیونونه متر مربع غالی د نړۍ بازارونو ته صادرېږي، خو د زیات شمېر کارپوهانو په باور د غالیو په برخه کې یو لړ ستونزې د دې لامل شوي چې د افغاني غالیو له پلوه ګاونډي هیوادونه په ځانګړې توګه پاکستان ډېره ګټه ترلاسه کړي. په تیرو کلونو کې په هیواد کې پانګونې شوي خو افغانانو ته کاري زمینې کمې دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکو د افغان کوریا د 180 زده کوونکو د فراغت په مراسمو کې وویل پانګوال باید د خپلو کارونو د ترسره کیدو لپاره له کورنیو کارکوونکو کار واخلي. دا د دې مهال خبرونه خاده ودان اوسئ.